امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل فقه احادیث د الله په فرمان عمل فقه احادیث د الله په فرمان عمل د منار اسلامی رادیو قدرمند اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زګ الاحمد توحیدی د محمدی ارشاداتو د پروگرام په وړاندې کولو ستاسو درانو چوپړ ته حاضر یم. الله رب العالمین دې زمونږ او ستاسو د فیدی وړ وګرځي. زمونږ درس ته د مشکات المصابیح څخه او د تقدیر په باب کې د حدیث نمبر دی څلورم نمبر حدیث. د حدیث راوی دی عبدالله ابن مسعود رضی الله عنهما. ړومبی د حدیث الفاظ بیا د حدیث ترجمه اب تشريد حديث. وعن ابن مسعود رضي الله عنهما قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن خلق أحدكم يجمع في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يبعث الله إليه ملكا ب4 كلمات فيكتب عمله وأجله ورزقه وشقي أو سعيد ثم ينفخ فيه الروح فوالذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل اهل الجنه فيدخلها متفق عليه. راز دویم نمبر کې د حدیث ترجمه ته د عبد الله ابن مسعود رضی الله عنهما څخه روایت دی چې د دوړو جهانو سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا صادق المصدوق دی رښتینی دی او رښتینی ویل شوی ورته مونږ ته فرمایل تاسو کې د هر سړی پیدایش داسې کیږي چې مخکې د هغه دغه پیدایش دی نطفه وي د مور په خیټه کې او څلوېښت ورځې پورې هغه جمع وي او په هغې کې پرته وي بیا چې دا څلوېښت ورځې نورې ووځي نو د هغې نه چې دی د وینې یوه ټوکړه جوړه شي او پرنډه وینه جوړه شي بیا دومره ورځې پس هغه د غوښې ټوکړه شي بیا الله تعالی هغې ته یو ملایک د څلورو خبرو دپاره راولېږي. اول د هغه عمل د هغه د مرګ وخت دا هغه د رزق مقدار او دا هغه د بدبخت او د نیکبخت کېدل چې دا بدبخت دی او که نیکبخت دی. دغه ملک چې دی د الله عز و جل په حکم باندې د هغه دغه څلور شیان په تقدیر کې لیکي. بیا نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل قسم په هغه ذات چې د هغه نه سوا بل هیڅوک د عبادت لایق نشته. تاسو کې یو سړی د جنتیانو په شان عمل کوي تر دې چې د هغه او د جنت مینځ کې صرف د یو لاس فاصله پاتې شي، نه جنت ته نور بیخي نږدې یو زرا اندازه. نو ایسته تقدیر لیک را مخ کې شي او هغه د ذخیانو په شان عمل کول شروع کړي، آخر حالت خراب شي او بالاخره همدغې عمل د ګناه کې مړ شي او ایسته جهنم له داخل شي. او تاسو کې یو سړی د دوزخیانو په شان اعمال به کوي بد بد تر دې چې د هغه او د دوزخ مینځ کې به صرف د یو لاس فاصله پاتې شي او په دې وخت کې به ایسته د تقدیر لیک راوڑان دیشی فیسبقو علیه الکتاب. نو دا تقدیر لکھ با پتا بانی راوڑان دیشی او فیعملو بعمل اهل الجنہ اس تا دا جنت والا و عمل بشروع کی او دا جنت والا و پشان عمل بشروع کری او بالاخره پا مدی حالت کی با مرم شی او جنت تا بست داخل شی. دا حدیث امام بخاری و مسلم راوڑی. رازو تشریح حدیث تا حدثنا او اخبرنا دا دواړه په یو معنا باندې راځي حدثنا او اخبرنا. او بعض محدثین د دې فرق کوي چې کله صحابي استعمال کړي
نو فرق پدی کی پیدا کوي چې حدثنا کې استاد قاری وی لستون کوي او اخبرنا کې شاګرد قاری وی او استاد چې دی اوریدون کې وی. د نبی صلی الله علیه وسلم په صفت کې دا خبر او شلا چې هو صادق المصدوق، یعنی خپلم نبی صلی الله علیه وسلم رښتینه دی او د الله طرف نه ورته هم رښتیا ویل شوی دی. یو انسان چې دروغجن ګرځي یا خو خپله دروغ وایي یا خپله رښتینه وي خو بل چا ورته دروغ ویلی وي، نو نبی صلی الله علیه وسلم داسې نه دی، بلکې د الله طرف نه ورته رښتیا ویل شوی دی او رښتینی انسان دی او خپلم رښتیا وایي. ان خلق احدکم 40 یوما نطفه، یعنی ماده د خلق د یو تن ستاسي هغه د نطفی په شکل باندې سلوی خورزی او دا پرتی پر رحم د مور کې، دغه نطفه چې کله د ننه رحم ته لاړه شي نو الله رب العالمین د هغې نه یو حصه رحم کې وساتي، باقی خارج شي او وزي. دا تر سلویخت ورځو پورې همدغه شان نطفه وي، دې ته الله رب العالمین لاره بنده کړي، نوره نطفه دننه نشي تللی او دارنګې حیض هم د زنانه بند شي. او د دغه ځای نه به پته ولګېږي چې د زنانه حمل دی او دا زنانه حامله ده. د دې نه وروسته به ټوټه د وینې جوړه شي او د هغه نه وروسته د غوښې او ټوټه جوړه شي او دا څلور میاشتې او لس ورځو کې وي. څلور میاشتې چې تیرې شي لا روح پکې نه وي اچولی شوی، لس ورځې چې پرې د پاسه شي نو بیا په هغې کې روح اچولی شي، بیا تقدیر وشي او د دغه انسان تقدیر ولیکلی شي. ثم یبعث الله الیه ملکا، الله به دته یو ملک ولیږي او سوال پیدا کیږي. چې بل حدیث مسلم کتاب القدر کې دا دی چې کله په نطفه باندې دو سلویخت ورځې او په یو روایت کې سلویخت ورځې تیرې شي نو ملائک ورته راځي، لکه د الفاظ دي: اذا مر بالنطفه 42 ليله بعث الله اليها ملكا فصورها وخلق سمعها وبصرها وجلدها ولحمها وعظامها. او په دې حدیث کې سلور میشت او لس ورځې ذکر شوی چې د دې نه پس به دا ملک ورته راځي او دا کلمات په تندي باندې لیکلي ورته. نو د دواړو حدیثونو کې تعارض په ظاهره کې ښکاریږي. نو دې تطبیق بیا څه دی؟ نو دې جوابونه دي. اول جواب دا دی چې دا اختلاف د وجه د اختلاف د ماشومان نه دی. بعض ماشومانو ته دو سلویخ ورځې پس راځي او بعضو ته څلور میاشتې پس راځي. دویم جواب دا چې بعض علما فرمایي دا لیکل دو ځلې کېږي، یو ځل په اسمان کې ملائک لیکي او بل ځل د مور په خېټه کې لیکي او د ده په تندي باندې لیکي د دقه انسان. دریم جواب دا دی چې په دې حدیث کې ثم یبعث الله، ثم د ترتیب د اخبار د پاره دی نه د ترتیب د مخبر عنه د پاره، یعنی دلته ثم یبعث په ذکر کې صرف وروسته شوی دی او داسې نه ده چې د مزغی نه پس ورته ملائک راځي، بلکې دو څلویښت ورځې پس ورته راځي، خو دا رالیږلې صرف په ذکر کې وروسته کړی دی د دې دپاره چې درې واړه دورونه د ماشومانو په ترتیب سره او متصل ذکر شي او مینځ کې فصل واقع نه شي، ځکه چې ترتیب سره ذکر کول ډیر ښه دی. نو بنا په دې باندې تعارض نشته، دواړه یوه زمانه ده چې دو څلویښت ورځې پس دی او دا په مرعات کې چې دی ډیرو علماو او صاحب د مرعات په مرعات کې دی ته ترجیح ورکړي او دا قول غوره کړی دی. امام نووی داس جواب کړی دی چې په انسان کې د ملائکو ډیر تصرفات دي، بعض د څلویښت ورځې پس او بعض څلور میاشتې پس، نو دو ځله راځي نو تعارض نشته. خو په حدیث د مسلم کې چې فصورها وخلق سمعها لفظ راغلی دی نو د دې نه به مراد لیکل د تصویر او لیکل د خلق و سمع وغیره وي، نه ورکول، ځکه دو څلویښت ورځې پس خو هغه ته تصویر او اندامونه نشي ورکولی، بلکې صرف و صرف چې دی د دې مقصد بیا دا دی چې لیکل د تصویر او لیکل د خلق و سمع دی. فیکتب عمله، په روایت د
بزار کې ورسره دا دی چې فیکتبو بین عینیه، یعنی په تندی باندې به ورته داسې زونه ولیکي لکه خلک وایي چې د ده په تندي کې به یې لیکلي وي. نو دې نه مقصد دا دی تندی ته نسبت کوي. اگر کا دا لیکل په تندی د ماشومانو نه ښکاري پس د پیدایش نه، خو حدیث کې دی او د هغې منل پکار دی او موږ به منو. دارنګه ملائک په خپله صحیفه کې هم لیکي لکه په حدیث د حذیفه کې په مسلم کتاب القدر کې راغلی دی، نو څلور میاشتې پس دا کارونه کیږي روح پوکې اچولی شي. د دې نه دا فایده معلومه شوه چې که مخکې د څلورو میاشتو نه یو ماشوم پیدا شي په هغې به جنازه نه کیږي، نوم به ورته نه شي کیښودی، دا به قیامت کې نه راپاسي ځکه دا انسان شوی نه دی، روح پکې نه دی اچولی شوی. او څلور میاشتې او لس ورځو نه پس د انسان احکام په دې باندې جاری کیږي. فیکتبونه دا معلومیږي چې دا د هغه لوی تقدیر نه پس وړوکی تقدیر د دې انسان. فوالذی نبی صلی اللہ علیہ وسلم د اول ځل نه د خبرې تشریح نه کوي ځکه چې هغه پس د پیدایش نه معلومیږي، هر چاته د هغه عمل او رزق او اجل معلومیږي. چې کله مړ شي چې دومره عمر و خو د شقاوت او سعادت پته نه لګي، نو دې تشریح کوي. فيكتب عمله واجله ورزقه شخين سعيد ثم ينفخ فيه الروح فوالذي لا اله غيره ان احدكم ترين نبي اشاريا يوم شخين سعيد تفصيل بياني چه سوگ پا دس عمل بانه دو دنیا نلار آخر خاتمه خواه او عمل نیکو نو دا سعيد ده او کپا بد عمل دو دنیا نلار نو دا شقی ده. یادا چې د هغه سیزونو په ذکر کولو کې فایده نشته او نه فایده مرتبه ده. په شقاوت او سعادت باندې چې دي فایده د کامیابی او ناکامی مرتبه ده، نو ځکه دا بیانوي. لیعملو په بل روایت کې دا دی فی ما یبدو للناس، یعنی په ظاهره کې به د جنتیانو عمل کوي او زړه کې به دغه انسان یا منافق وي یا به کافر وي، یا به دا عملونه الله ته قبول نه وي ځکه دا بد الله درضا مطابق نه وي. ډیر کرت مونږ عملونه کوو او فخر پرې کوو خو په دې څه پته لګیږي چې دا د الله تعالی درضا مطابق دی او کنه؟ دا خبره سخته ده. ما یکون بینه و بینها الا ذراع، دینه معلومیږي چې دا حقیقتا نیک اعمال دي او سړی چې دی حقیقتا مؤمن دی، کافر یا منافق نه دی. ځکه چې دی انسان لرا نیکو اعمالو جنت ته د یو ګز فاصلې په اندازه نږدې کړی وي، او د کافر منافق او ریاکار اعمال برباد وي، انسان جنت ته بالکل نشي نږدې کولی. الا ذراع دا کنایه ده د قرب نه، یعنی جنت ته د اعمال ور نږدې کړی دی خو لیکن د بدبختۍ په وجه داسې یو بد عمل وکړي چې الله ته به خوښ نه وي، نو الله به ایسته د جهنمیانو نه وګرځوي. فیسبق علیه الکتابو، نو را مخکې بشي په ده باندې هغه تقدیر لیکلی شوی، یعنی غالب بشي په دې باندې، نو ایسته به دا عمل شروع کی. دا په خپله تبه او اختیار باندې بد عمل او ناکار عمل شروع کړي، نو د سعادت نه به محروم شي ځکه چې الله رب العالمین لیکلی چې دا بدبخته وي، غلط کار به کوي. نو ځکه غلط کار وکړلو او دا کار په دق انسان باندې دا غلط کړ، الله په زور نه دی کړی ځکه په دې کې جبر او قدر، ځکه چې په دې کې په ده باندې جبر نشته او مجبور کول پکې نشته. نو د انسان عمل لره اعتبار دی، د الله پکې څه ظلم نشته. صرف الله تعالی ته دا معلومه ده چې دا انسان به دا عمل کوي او دا یې ولیکل. که دا عمل یې وکړو نو زه به ورته اور ورکوم. نو ده چې په خپله خوښه دا عمل وکړو دا بد عمل، سره دې نه چې الله تعالی ته منع کړي چې انسان دا عمل بنه کړي، دا ګناه دی، د دې نه به ځان ساتي. نو ځکه الله عز و جل جهنم ته ورنه ایسته او جهنم ورته ورکړه. بیا په دې کې دا فایده راووتله چې انسان به په خپل نیک عمل باندې نه دوکه کیږي او نه به مغروره کیږي، او عجب او تکبر او اخلاق سیئه نه دې ځان ساتي، او بین الخوف والرجاء دې اوسیږي. یوې خوا د الله نه تمه او د بلې خوا نه یره، او په تقدیر دې راضي وي. دارنګې د چا په باره کې په فیصله د جنت او جهنم نشي کولی، انسان به دا خبره نه کوي پلانکې جنتي او پلانکې جهنمي.
مخکې د مرګ داغ نه، بلکې داسې به وایي چې دا انسان که په دې نیک عمل مړ شو نو جنت ته به ځي ان شاء الله، او که په بد عمل وفات شو نو جهنم ته به ځي. حدیث کې دی چې انسانان څلور قسمه دي، هغه چې ایمان کې پیدا شي او ایمان کې مړ شي دا اعلی درجه سعادت او نیکبختی ده، هغه چې کفر کې پیدا شي او کفر کې مړ شي دا اعلی درجه شقاوت او بدبختی ده، هغه چې کفر کې پیدا شي او ایمان کې وفات شي دا دویمه درجه سعادت او نیکبختی ده، هغه چې ایمان کې پیدا شي او په کفر کې مړ شي نو دا هم شقاوت دی. دا حدیث ډیر د ویر حدیث دی، د دې وجه نبی سلم به دا دعا ډیره کوله چې اللهم مصرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك، یا الله د زړونو اړوونکی زمونږ زړه خپل طاعت طرف ته واړې. او دا مونږ ته هم پکار ده چې دا دعاګانې بار بار وکړو، او د الله عز وجل عادت بیا دا دی چې نیکان خلک نه گمراه کوي او بدانو ته د هدایت توفیق نه ورکوي. نو انسان باید د بدۍ نه ځان وساتي او الله طرف ته متوجه شي او د الله رضا کوشش وکړي او د الله عز وجل بندگی وکړي، الله خوشحاله وساتي. رازو د تقدیر په باب کې پنځم نمبر حدیث ته چې د حدیث راوی دی سهل ابن سعد، د حدیث الفاظ به ترجمه او به تعارف د سهل ابن سعد رضی الله تعالی عنه. وعن سهل ابن سعد رضی الله تعالی عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ان العبد ليعمل عمل اهل النار وانه من اهل الجنه ويعمل عمل اهل الجنه وانه من اهل النار وانما الاعمال بالخواتيم. متفق عليه. سهل ابن سعد رضی اللہ تعالی عنہ روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلو بنده د دوزخیانو بشان کار کوي او عمل کوي لیکن هغه جنتی وي، او د جنتیانو بشان کار کوي لیکن هغه دوزخی وي. و انه من اهل الجنه ويعمل عمل اهل الجنه وانه من اهل النار. او وجد ددا چې و انما الاعمال بالخواتم، زکه چې د نجات او عذاب دار و مدار په آخري په آخرینی اعمالو باندې دی، په خواتیمو باندې دی. چاچ خاتمه خوش شول اگر که مخکې اعمال بدو جنت لوزي، او د چاچ خاتمه خراب شول اگر که مخکې اعمال ښه و نو جهنم لوزي. د سهل ابن سعد د نوم حزن و کنی ابو العباس، نبی صلی الله علیه وسلم مرتا د اسلام راوړلو نه پس سهل نوم کې خود، ځکه د حزن په معنا کې سختی پرته ده او د سهل په معنا د نرمۍ سره. نبی سلم چې وفات کېدو نو دا د 15 کلو په عمر و. احادیث منقولت نه یو سل اته اتیا دی، په اته اتیا هجری کې وفات شوی دی. آخری صحابي په مدینه منوره کې دا وفات شوی دی په اته اتیا هجری کې، او د سلو کلو نه عمر اورېدلی و. د سعید ابن مسیب نیکه دی، سعید ابن مسیب فرمایي زمونږ نیکه چې کله اسلام راړو نو نبی سلم ورته نوم بدلولو چې ته سهل شوي. هغه وویل زه هغه نوم نه بدلوم چې مال مور او پلار یې ښې دی. نو سختی وکړه د دې وجې نه، نو په مونږ کې هم دغه سختی راغلې ده. دا حالت یې په ابتدا کې و، کله چې اسلام په زړه کې داخل شو نو بیا دا نوم قبول کړلو. و انما الاعمال بالخواتيم، یقینا اعتبار د اعمالو خاتمې لره دی، چې په انجام کې ښه شی وي نو ښه به وي، او که انجام کې خراب شی وي نو خراب به وي، نه اخره خاتمه اخري انجام. خدا خبر ما اوریدل پکاری چې کله انسان مخکې زندگی هغه بنیکو اعمالو کې تیر کړی وي نو الله عز وجل دغه انسانان نه خرابوي او نه ضایع کوي، او چا چې په ځواني کې خوش زندگی تیر کړی وي هغه انسانان نه خکېږي. خدا کله کله داسې کېږي چې انسان نه آخره کې د گمراهۍ کار وشي. نو دا د ویر نه ډک احادیث دي، په دې کې تیزی ده، په دې خبره چې په طاعاتو باندې همیشه والی کول پکار دی، او د اوقاتو د ضایع کولو نه ځان ساتل پکار دی، او دارنګه حفاظت د خپل وختونو پکار دی. هسې نه چې دای آخري عمل جوړ شي دا بد عمل او د اور والا نه به وګرځي. انما الاعمال دا جمله تتمه او نتیجه د ما قبل ده. خواتیم جمع د ذکر کړله، ځکه چې د هر شخص خپله خپله خاتمه وي، یا د هر عمل خپله خپله خاتمه وي. نو بعض انسانان دي چې هغوی په آخري وخت کې چې ایسته
بد عمل طرف ته متوجه شي او است اور والا نه وګرځيږي ټول اعمال زایش. اصل کې حدیث کې موږ د پاره درس دا دی چې موږ باید همیشه د پاره هر وخت کې او په هر لحظه باندې چې د الله صحیح بندگی وکړو، د الله اطاعت وکړو، د الله نه دعاګانې وغواړو، الله ته متوجه شو، اسې نه چې آخري خاتمه مو خراب نشي، عواقب مو خراب نشي، انجام مو خراب نشي، او په خپل عمل باندې په خپلو کړنو باندې چې دی مغرور نشو. رازو په همدې باب کې د تقدیر په باب کې شپږم لمبر حدیث ته چې د حدیث راوي دی عائشه رضی الله تعالی عنها. رمبه ده حدیث الفاظ به ده حدیث ترجمه و به شرح. وان عائشه رضی الله عنها قالت دعی رسول الله صلی الله علیه وسلم الى جنازه صبی من الانصار فقلت یا رسول الله طوبى لهذا عصفور من عصافير الجنه لم يعمل السوء ولم يدركه فقال او غير ذلك يا عائشه ان الله خلق للجنه اهلا خلقهم لها وهم في اصلاب ابائهم وخلق للنار اهلا خلقهم لها وهم في اصلاب ابائهم رواه مسلم. دعائشی رضی اللہ تعالی عنها ام المؤمنین څخه روایت دی، دی فرمای دیو انصاری بچی جنازه د پاره رسول الله صلی الله علیه وسلم او بلل شو. ما ویل اید الله رسولا دی بچی د پاره خوشحالی ده، دی خود جنت د مرغونه یو مرغی ده، نه خو ثبت کار کړی دی او نه د بدی حتی رسیدلی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل اے عائشی آیا دین سوا نور سبوی د جنت کیدو یقین مکوا زکا الله عز وجل جنت د پاره مستحق خلق پیدا کړی دی. کله چې هغه د پلرونو په شاګانو کې وو او د جهنم د پاره مستحق خلق پیدا کړی دی کله چې هغه د خپل پلرونو ملاګانو کې وو. دا حدیث امام مسلم راوړی دی. تعارف د عائشی رضی الله تعالی عنها چې دا د مؤمنانو مور ده، د ده کنیه چې دی ام عبد الله دی. کله چې دی شکایت وکړلو چې د نورو ببیانو کنیت شته اسمی کنیه او زما نشته، نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل ستا اسمی کنیه چې ام عبد الله شو. او عبد الله د دې وراره و. د مور نوم چې دی ام رومان بنت عامر ده. افقه النساء على الاطلاق وافضل ازواج النبي صلى الله عليه وسلم الا خديجه على الاطلاق زنانو کی فقیحه او د نبی صلی الله علیه وسلم په بیانو کی افضل ورسته د خدیجه رضی الله تعالی عنها. او په دې کې مختلف ته چې کوم غوړه ده دا په خپل ځای کې راشي. نبی صلی الله علیه وسلم په شوال لسم کال د نبوت باندې د هجرت ندرې کال وړاندې په مکه کې ورسره کوژدنې کړې وه، او په دویم کال د هجرت باندې په شوال کې په مدینه کې د نهه کالو په عمر باندې را واده کړله. نهه کال د نبی صلی الله علیه وسلم سره تیر کړل او د اتلس کالو په عمر باندې نبی صلی الله علیه وسلم د دغې عائشه رضی الله عنها وفات شو. او عائشه رضی الله عنها په مدینه کې او 50 هجری کې په 14 د رمضان لیلۃ الثلثا باندې وفات شوه، او د شپې په بخیر کې دفن شوه. ابو هريره رضی الله عنه په دې جنازه وکړله. کله چې هغه والی په مدینه باندې د جانبه د مروان نه ټول نقل شوي احادیث د دې نه شي 212 احادیث دي 212. صحابه وو د دینه تبوسونه کول. دا فقیه عالم زنانه وه، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډیره محبوبه وه، ځکه په دې کې ډیر کمالات موجود و. د حدیث مقصد چې دی هغه عدم المسارعه فی الحکم بدخول الجنت او النار لاحد، چا د پاره به د جنت ته او د جهنم حکم کولو کې جلتی نه بکې. او دا نه دی په کار خاص کر په غیبی امور کې، لکه دا د نبی صلی الله علیه وسلم عادت مبارکه و چې خلق به په غیبی کارونو کې د خبرو کول نه منی کول. دعیه فائدہ د دې نه معلومیږي چې د جنازې د پاره عام اعلان ناروا دی. نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم عن النعی، نعی نه نبی صلی الله علیه وسلم منع کړی دا، بلکې نزدې کسانو ته خبر ورکول پکار دی او مړې زرخه خول پکار دی. حذیفه ابن الیمان فرمایي رضی الله عنه زما په باره کې چاته خبر مه ورکوئ او زر می جنازه واخلې، حسینه چې نعی ترې نه جوړ شي.
کسوک خبر وی راب شی جنازه با وکڑی او کسوک نو آو پات شی. جنازه پا فتحی او کسری دی جیم پا مانا دا سطر پردی پورتا کولو سره ده، ځکه مړی هم پټولی شي او پورتا کولی شي. نو دغه مړی چې دی دا دفن کیږي، پټیږي او پورته کیږي، خلک اوګو باندې پورته کوي او هلته وړي. جنازه صابین ماشومانو باندې جنازه کول مستحب دی او واجب نه دی، په دې وجه چې نبی صلی الله علیه وسلم په خپل زوی ابراهیم باندې جنازه نه ده کړې. او جنازه به په هر ماشوم کیږي اگر چې د مور په خېټه کې مړ وي، خو کله چې روح پکې اچولی شوی وي. او په فقه کې دي چې که ماشوم د پیدا کېدو په وخت کې آواز وکړلو نو جنازه به پرې کېدی شي، او که آواز یې ونه کړلو او مړ پیدا شو نو جنازه به نه کېږي. د دې خبرې له اعتبار نشته، د دې سره په دې باب کې صحیح حدیث نشته. او بل طرف حدیث دی چې نبی صلی الله علیه وسلم ارشاد دی، السخت یصلی علیه، په ماشوم باندې هم شیدې په هغه چې غورځېدلی ساقط شوی په هغې به لمونځ کېدی شي. یصلی علیه، هغه ماشوم چې هغه ساقط شوی وي هغه باندې به لمونځ کېدلی شي. دا په ابو داود ترمذی او مشکات کې دی، صحیح سند سره ثابت دی. دا مذهب د ابن عمر هم و احکام الجنائز البانی کې دا وګوره، تحفة الهوازی کې مداشتا. او غیر ذالک د دې درې معناګانې دي، اتعتقدین ما قلت والحق غیر ذالک وهو عدم الجزم بكونه من اهل الجنه لان الجزم فيه جزم في والديه لانه تبع لهما. اتعتقدین ما قلت والحق غیر ذلك، یعنی ته خو د دې وینا عقیده لري خو حق د دینا سوا دی، چې هغه د دې دپاره یقین نه کولی په جنتي کېدو باندې، ځکه چې بچی خو د مور پلار تابع وي. خو د بچی د جنتي کېدو یقین د مور پلار یقیني جنتي کېدل دي، او د صحابه کرامو نه علاوه د بل امتی دپاره حکم کول په یقیني جنتي کېدو باندې صحیح نه دی. او قولی غیر ذلک، یعنی د دې نه سوا نورې خبرې کوه، او یا به معنا بل غیر ذلک اولا بکې، یعنی د دې نه علاوه نورې خبرې تا سره مناسب دي اے عائشه، او د دې په باره کې یقیني خبرې مه کوه. بې د دې عبارت مطلب دا نه دی چې اے عائشه د مسلمانانو ماشومان به جنت ته نه ځي، بلکې دلته غرض د نبی صلی الله علیه وسلم عائشه رضی الله عنها منی کول دي. د دې خبر نه د چا په باره کې جلتی سره حکم بدخول الجنت مه کوه چې جنت ته به ځي، نو په دې کې منع ده د جلتی کول نه په حکم کولو کې د پاره د دې چې یاره دا جنتي دي. لکه نبی صلی الله علیه وسلم به د دې کار نه ډېر کرته منع کوله. یو صحابیه ام العلا د عثمان ابن مزعون په باره کې وویل چې جنت دی مبارک شه، هنی الک الجنه. نبی صلی الله علیه وسلم منع کړله چې ما ته هم د دخول جنت پته نشته، ته ولې داسې گواهی کوي؟ مطلب دا نه دی چې عثمان کنه جنت ته نه ځي، بلکې هغه ته وروسته وویل شو چې د الله جل جلاله چت جنت دی عثمان تنه ته ورکړی دی، مګر تاسو دا خبره مه کوئ. یا مطلب دا دی چې دی کې خبره مه کوئ او توقف کوئ چې آیا ماشومان د مسلمانانو به جنت ته ځي او کنه، لیکن دا مطلب ضعیف دی، وروسته تفصیل نه معلومیږي دا خبره. ان الله خلق للجنه اهلا، عجیبه فیده دا چې تقسیم الناس، انسانان څو قسمه دي. هغه چې ایمان کې مړ شي نو دا جنت ته ځي حتما، هغه چې کفر کې مړ شي نو الله قادر دی په مغفرت د دوی باندې، لیکن د هغه عادت داسې نه دی د الله عز وجل، بلکې وعید د جهنم او د عدم مغفرت بیان کړی دی. ان الله لا یغفر ان یشرک به، الله هغه چا ته بخښنه نه کوي چې مشرک وي. ان تعذبهم فانهم عبادک، کته دوی له عذاب ورکړي ستا بندگان دي. وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم، درې هغه ماشومان چې په وړوکوالي کې مړ شي، یې مور مسلمانه وي یې پلار مسلمان وي یا دواړه مسلمانان وي، نو دا په جنت ته داخليږي. دلیل دا دی چې حدیث کې دی، کل مولود یولد علی الفطره، هر بچی په اسلام او صحیح دین پیدا کیږي. دلیل د معراج په شپه ابراهیم علیه السلام سره اولاد المسلمین ولیدلی شو چې خی جانب ته په جنت کې ورسره ناستو. دلیل حدیث کې دی، ما من عبد یموت له ثلاثه من الولد لم يبلغ الحنثه. نبی صلی الله علیه وسلم وایي چې هغه څوک چې د هغه درې ماشومان وفات شي نو هغه به ورله دا اته دروازو ناراضي، مور پلار به ځان سره جنت ته داخلوي. الا تلقوه من ابواب الجنه الثمانيه من ايها شاء دخله، د کوم یو نه چې خوښ شي داخلوي. او امام احمد سے فرمائی، لا يختلف
فیهم احد انهم فی الجنه پدې کې د چا اختلاف نشته چې دا جنتیان دي او چا چې پدې کې توقف کړی دا هغوی سره دلیل نشته د مشرکانو ماشومان به آیا جنت ته ځي. څلورم قسم اطفال المشرکین د مشرکانو هغه ماشومان بچی چې په وړوکوالي کې مړه شي نو پدې کې علامه ابن حجر په فتح الباری کې لس اقوال ذکر کړي دي او حافظ ابن قیم په طریق الحجرتین کې اته مذاهب بیان کړي دي. اول قول توقف دی چې دا د امام ابو حنیفه رحم الله عنه روایت دی او د بعض سلف قول دی چې موږ ته علم نشته چې جنت ته به ځي او که جهنم ته. دلیل دا دی صحیحانو کې حدیث دی ابن عباس دی رضی الله عنهما چې نبی صلی الله علیه وسلم نه د اولاد المشرکین مبارک تپوس شو نو وی فرمایي چې الله اعلم بما کانو عاملین. نبی صلی الله علیه وسلم توقف کړی دی نو موږ توقف کوو خو موږ دپاره دا توقف نشته. د هغې جواب دا دی ځکه چې حدیث ډیر دی دواړو طرفونو ته تعرض دی پکې نو یو طرف ته حکم کول پکار دی او هر چې دا دلیل دی نو دلته نبی صلی الله علیه وسلم توقف نه دی کړی بلکې دلته یې د دوی د عمل علم الله ته وسپارلو چې که ژوندي وي نو الله ته معلومه ده چې دوی به څه عمل کولو او دا مراد نه دی چې الله به دوی ته په خپل علم جزا ورکوي بلا عمل یعملونه بغیر د څه عمل کول د هغوی نه. دویم قول دی او جماعت د متکلمین او اهل تفسیر دی یو روایت د امام احمد دی چې دا جهنمیان دي. دې دلیل حدیث د خدیجه الکبرا دی لکه چې فصل ثالث کې راځي انها سالت رسول الله صلی الله علیه وسلم ولدین مات لها فی الجاهلیه فقالهما فی النار. د خدیجه په جاهلیت کې دوه بچی مړو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایله دواړه اور کې دي او د مشرکان اولاد به اور کې وي. لیکن دا قول هم مرجوح دی ځکه چې دا حدیث امام احمد نقل کړی دی او سند منقطع دی. نو کوم حدیث کې صراحتن راغلی دی چې دا اهل النار دی نو دا ټول ضعیف دی او بعض حدیث مجمل دی لکه چې دا به وروسته راشي. دریم دا چې دا جنتیان دی هغه حدیث چې کوم په باره دی کې راغلی چې دا به جهنم ته ځي نو هغه خو ضعیف دی او یا مجمل دی یا نبی صلی الله علیه وسلم تلاوه نه وشوي نو ځکه علم الله ته سپارلی دی. دلیل د دې لپاره دا دی چې کل مولود یولد علی الفطره او لئلا یکون للناس علی الله حجه بعد الرسول چې الله ته څوک بانه ونه کړي چې ما شرک عمل نه دی کړی څنګه جهنم ته راغلم. دلیل وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا نو که جهنم ته الله رب العالمین بوزي نو الله ته بهانه کوي چې الله تا به زه غټ کړی وي نو ما به نیک عمل کړی وي نو جنت ته به داخل شوی وي نو یا الله تا به را باندې اوس حجت قائم کړی وي نو د حجت نه وروسته به زه ملامته وي نو حجت را باندې نه قائم کړی چې زه بالغ شوی وي نو الله ته ما څنګه جهنم لبی. څلورم مذهب دا دی چې بعض مفسرین وایي دا به اصحاب العراف وي ځکه داسې اعمال هم نشته چې جنت ته ابتدا داخل شي او ګناهونه هم نشته چې مستحق د جهنم شي لیکن آخره کې به جنت ته ځي. پنځم مذهب دا چې دوی د الله د مشیت لاندې دي که الله وغواړي عذاب به ورکړي او که وغواړي نو رحم به پرې وکړي یا به بعضو رحم وکړي او به بعضو ته به عذاب ورکړي. پهګم قول دا چې دوی به د جنتیانو خادمان وي لکه څنګه چې ماشومان دنیا کې په منزله د مملوک او خادم وي. اووم مذهب دا دی چې د دوی حکم داسې دی لکه د پلارانو په دنیا او آخرت کې نو لکه څنګه چې دنیا کې پلارانو تابع و دغه شان په آخرت کې به هم د هغوی تابع وي. که چېرې د پلارانو د ماشومانو د مرګ نه بعد ایمان راوړی وي نو ماشومان به هم مؤمنان حسابېږي. نو د دې او د قول ثانی فرق دا دی چې قول ثانی والا جهنمیان شماري ځکه چې دوی مسلمانان نه دي او طبعا نه داخلیږي. دلیل حدیث صحیح دی چې سئل رسول الله صلی الله علیه وسلم عن اهل الدار من المشرکین یبیتون فیصیبون من نسائهم و ذراریرهم فقال هم منهم. ماشومان او زنانه تابع د مشرکانو دي لیکن جواب دا دی چې په حدیث کې دا حکم نشته چې یا به عذاب ورکوي یا نه ورکوي بلکې په دې کې صرف دا خبره ده دوی د پلارانو تابع دي په حکم کې او دوی جهاد کې مړشي نو په قاتلینو باندې دیت او کفاره نشته. اتم قول وهو الراجح عند ابن تیمیه ابن قیم وابن حسن الاشعری چې دوی باندې به قیامت کې امتحان وشي پیغمبر به ورته راولېږلی شي نو که تابعداري د رسول وکړو جنت ته به ځي او که خلاف یې وکړو جهنم ته به ځي. او دا قول په باره د هر هغه کس کې هم دی چې دعوت ورته نه وي رسېدلې لکه چې مخکې په مسله د شاهق الجبل کې دا مسله تېره شوې ده او دا قول تطبیق په ټول احادیث راولي او په دې باندې ډېر احادیث شته دی چې دلالت کوي. حدیث کې زموږ دپاره دا مسله ثابته شوله چې د چا په باره کې جلتی نه د پکار چې دا جنتی دی او یا دا جهنمی دی. په مغیباتو کې او غیب سیزونو کې بحث نه دی کول پکار
او دغه شیان الله عز وجل وسپارل پکار دی. البته کې انسان په ایمان باندې مرشو نو هغه مبارک ویل چې ان شاء الله دا جنتی انسانو نیک اعمال کو. کله جهنم په اعمال باندې مرشو دا هغه مبارک ویل شي چې عمل دې جهنم والا وکاو او جهنم لبتلی په دې عمل باندې. زګد شي اعمال انسانو کې غالبا الله عز وجل باغې باندې جهنم لبی. نور د الله رحم او فضل ډیر زیات دی. امید دې چې انسان مؤمن وي, ګناهونه هم کړو ګناه کې مرشي او الله ورته عفو وکي. یو انسان دی هغه نیک اعمال کړي بل مقصد د باره کړي نو کېدای شي هغه جهنم لاړ شي. الله دې موږ تاسو عواقب او انجام خسته کی. دا و زمونږ د نن ورځې درس د محمدی ارشاداتو تر پروګرام لاندې د مشکات المصابیح څخه د بیا د پاره جزګل احمد توحیدی ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم. په الله مسپارم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګور کافران ست د فکرو خراب ولغاړي, ګور کافران ست د فکرو خراب ولغاړي, شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ولغاړي, شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ولغاړي. ته هم غیرت وکړه لکن پس دشتر کوا, سم صفا عمل کلی لا د پیغمبر کوا, تهم غیرت فلان الله دین پز نشکر کوا, سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا, امر بمعروف مسلمان نهی لمنکر کوا, سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا, سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا.